تاسوی را لجوړی کې خاون خو میرا کټ بندیوان دی هغه په جبم چاړه ګونګاری او نیرا بچی تپوس کوي او پالې جو واخلي او پاله جم واخلې دی دا زیر ته چوغو ده ډېر لري نه رالی مانګړ نه دا ما ته چې دی نو یو بل نه مې تپوسونه وکړل نو راته وښوده. تاسو خو ټېلیفون هم کړی و که نه؟ او ټېلیفون دغه سلامونه الف خان شیر پوویل پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د بې وسه خلکو سره امداد جاري ساتلی. داسې ډېرې زنانه چې ډېر زیات مجبوره وي نو بیا خپلو کتونکو ته وړاندې کړو. زه همیشه دا خبره کوم چې زمونږ د وس نه بار وي. دا زنانه د مانګړ نه راغلې ده، نو خار مانګړ نه، خپلې بې وسۍ، بې کسۍ، بې څوکۍ، غریبې دې ځای ته راوستې ده. خاوند یې ګونګا هم دی او فالج هم واخلې وي. درې پیغلې لوریانې دي، ژوند ډېر د کړمو سره دی. ما ته اوس چې انټرویو کوله نو خیر غواړي د خپل دغې خاوند لپاره. زه دلته ذکر کوم د عبدالله صاحب زموږ یو ورور دی، هغه وي زما نوم ماله، خو یو 15 زره روپۍ هغه ګونګیانو له رالېږلې وي چې په هغه کور کې هغه خویان دي، او 3 زره روپۍ بل یو زنانه له رالېږلې وي. مونږ ورلېږلي دي او چې کله رالی نو ذکر به کوي. ولې چې مونږ ورته وایو چې دعا ورته وکړه. هغه رور کله نه وي چې زما نوم ماله، خو بیا خو هم زما اړه کې وسوسه وي چې یو سړی مطمئن وي. ګران کتونکو، لوی اختر را روان دی، موږ سره په زرګو کونډې دي د قربانۍ غوښې غواړي. داسې چې اوس وي او چې زمونږ په ذریعه باندې قرباني کوي او دا غوښې دې ورکړي. نو د اختر په ورځ مونږ کور کې نه وو، هغه غوښو ته ناست وو. اور هم ترې راتاو کړي دي. ډېر خلک مونږ له دفتر ته راځي او ډېرو پسې مونږ کورونو ته رسوو، او زړه زور هم ښه زیات دی الحمدلله د الله په مهربانۍ سره. نو په دغه کې مونږ انکار نه. نو ګرانو کتونکو، دغه زنانه، دغه تور سرې دلته کې راغلې ده، مور خپله قصه وکړه دې خلکو ته. څنګه راغلې مور؟ بس دغه شان راغلې مو چې دغه شان ته څوک را سره د امداد نشته دی، او بس دغه شان ګرځم. یو ته وایم 100 200 راکړه، بل ته وایم 100 200 راکړه. چا را سره څه ده وړو دا امداد وکړو، چارا سره دا نغدو امداد وکړو. په دې روژه کې ما ده خلکو خیراتونه روړلي، په خیراتونو ما هغه روژه تېره کړې ده. زما د خاوند زما د دغه دې بچو ته پوس هم کړی دی چې کین تور ته ورشو چې د دې ماښام څه شته او که نشته دی. درې لوریانې دي، درې لوریانې مې دي او درې مې زامن دي. هېڅ هم نشته، هېڅ هم نشته. ما سار چې په رب یقین کا چې ما سار چې نن زه ناره راغلې وه. اوس څه ضرورتونه دي؟ دغه دغه ضرورتونه چې دواړه کمرې مې پریوتې دي، او هغه دواړو کمرو هغه کاغذونه مې ډک کړي دي، هغه مې وړلي دي، کچارو ته مې ورکړي دي، دادی دغه له مې ورکړي دي. دادی باران کې را پریوتې؟ دادی باران کې را پریوتې. تر اوسه پورې ما ته هیڅ قسم لا امداد میلاونه شو. لکه دلته هم خیران کول خبره دا ده که نه، چې حکومت وایي چې دغه کم سیلاب راغلی یا باران شوی وو، په دې کې مونږ ضلعي انتظامیه ته پیسې لیږلي. دا پټواري له ځي او راځي، د خدای د قهر نه ویرېږې، د خدای تعالی بندګان. شوکت پټواري له تلې او راغلی تلې. ما دړه اپریشن کړی دی، زه دړو نه تنګ یم، دوایانې مې نشته دی، او زه دې پټواري پسې ځم او راځم. دوی زما خبره اړ سره په ډډه ناړی، نشته حکومت سره سي، نشته حکومت سره سي، نشته. نو تاسو دا څوک یې چې تاسو ما سره امداد وکې؟ د الله د رضا دپاره ما سره داسې امداد وکې چې ما له دې کمرو پیسې راکړې چې زه په چا جوړې کړم ځان نه. تاسو یې راله جوړې کې. خاون خو مې د کټ بندیوان دی، هغه خو په جبم چاړه ګونګا دی او نیرا بچی تپوس کوي او پالج هم واخلې دی. دا زیر ته چوغو ده ډېر لري نه رالی مانګړ نه. دا ما ته چې دی نو یو بل نه مې تپوسونه وکړل نو راته وښوده. تاسو خو ټېلیفون هم کړی و که نه؟ او ټېلیفون هم کړو. ما ته دا دا ماما زوی مې دی، نو ده راته وی وی راځه هغه ځای کې دی کور. ګرانو کتونکو، تاسو دغه مورکۍ خبرې واورېدې. دوه کمرې په باران کې را پرېوتې دي،
سامان میں تو ټول گیر شوی دی، کټونه او لوخي لرګي دا پکې ټول گیر شوی دی. امداد لراغلی ښا د دې رشتو مشتو د وادونو خبرې نه دي، بس خلکو سره بیا د هغه زنانه غب نه وي خو بس را به نه کي دا به را نه کي لکه هغه غربت را په ما کړې ده، هغې ته د یو سیلایي ماشین ضرورت دی، مخکې زنانو خبرې کو دی ته د کمرو ضرورت دی، په دې لې خاص سره دې سره امدادو کې بې ځایه تنګوي د رزق درک را کړه نه لګېږي، نغدې نشته چې سبزي په ځان لره وړمه، اوړه دانې را کړه نشته. ګران کتونکو دغه نمبر دی 0317 53 67 249، 0317 53 67 249. ته ډېر خوشحالېږم چې چا سره د موبایل نمبر چیخ په نیغه ورسره رابطه کوي، بیا هم په دې باندې زموږ د اکاونټ نمبر وي، په دې باندې زموږ ایزی پیسا نمبر وي. یو سړی غواړي چې لب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن رجسټر ادارې په ذریعه باندې قربانیو کوم خلکو ته مې غوښې ورسي، ګرمي ده غوښې نه سارېږي، کور کور ته رسو. بیا ویم دړه زور هم زیات دی او ژوند ختم دی، خو خدای پاک اختر ته ژوندي پاتې کړو. نو موږ وایو چې یار الله شل کسو پکې خدمت وکړو. یتیمان دي را سره، یتیمان ماشومان دي را سره، هغوی هم غوښې خوري، هغوی له هم غوښې ورکړي. په دغه کې مرا سره کومک وکړي، دې مورکۍ سره هم کومک وکړي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.